زما ملګري، لیکوال رحماني بن الدین، انځورګر راجیف ورما، ژباړه درخت دانش کتابتون، ژباړونکی سید ماهر سادات، ویونکی ملکه حسینی. زما ډیر ملګري دي. زما ځینې ملګري لویان دي او ځینې زما څخه کوچنیان دي. ځینې خو یې بیخي زاړه دي او ځینې د هغوی خو بیخي واړه دي. زما ځینې ملګري لکۍ لري او ځینې ملګري مې بیا پښې نه لري. زما ځینې ملګري په هوا الوزي او ځینې د هغوی بیا لامبو وهي. کتابونه هم زما ملګري دي، خو پوهېږي چې څوک زما ښه ملګری دی؟ څوک زما مور.